ما مې د فیملي او قسم نه دی راوستی. دغه خبره ده، خلک په غلا باندې راشي 35 40 50 لاک روپۍ د غلا په لارو باندې خلک ورکي، پوه شي، وهل ټکول اخري، بېعزتیانې اخري، لوږې تندې تېرې کي او خطرې تېرې کي، اجزانان دلته راورسي، پوه شي که نه. او زه چې تا ته ووایم ته به ونه منې، دوی چې ما په کمې پیسو باندې راوستې دي که نه، بس داسې ووایه چې دوی ته ویزه بالکل فری میلاو شوې ده، صرف ټکټونه یې اخیستي دي او ما راوستي دي. او نن سبا زمونږ خپلوان دي ښه امریکې کې، زمونږ فیملي هلته ده نیمه، لکه د 10 کالو نه ټول امریکن سټیزنشپ لري، هر څه لري، ښځې هلته پاکستان کې دي، د هغې کار نشي کوی چې رای ولي، دومره مشکله دی. دغه خبره ده، نمک حرامه دي. نو بس زما خو نیت صفا دی، زما خو چې څه په زړه یې هغه مې په خوله بس ته دې ورته نیت صفا ساته، ستا نیت صفا او چې دیزې پورې الله پاک راورسولی. د چا چې نیت بد و هغه بس هماغسې کې څوک کارخانو کې اواز مو غیب شو. نو هغه دی زما نیت صفا و، الحمدلله ما ته کورم میلاو شو، زما کیس ماشاءالله ښه تیز روان دی، زه کمپلیټلی ټرانس یم، کاغذونو کې هر څه کې، پاسپورټ کې، آی ډي کارډ کې، او هغې چې کوم نه که ټرانس یې او که نه یې دلته ګوره جرمني کې تا ته ډاکومنټس درکوي، دې نه بېغمه شه که جرمني کې زما کارونه تیز دا 100% د جرمني کې. جی هغې زما نه مخکې ازیل کړی او مخکې کیس رجسټر کړی دی، هغې هغه د اوسه پورې کیم کې پراته دي. ما ته یې ښه ښسته کور راکړو، ښه ښسته پرته یم، سوسیالي کور ورته درکړی، سوشل هاوس ورته، بیا د مزید پیسې میسې هم درته درکوي هر څه. او بل جرمني نن سبا ډېر ایزي ډاکومنټس ورکوي خلکو ته. نو بس بڑا ښه مزید ښه خوشحاله یم الحمدلله. هغې کیم کې پر د چا قصه کې کېږم، هر څوک به خپل کار کوي. اوس د چې هغه یې وپېژندل بس هغه چې د خوا ته راغله اوس یې ته یې مه پرېږده خوا کې. اسماعیل نه ما بلاک کړي دي، زما خو داسې خوی دی چې زما خو بل شان خوی دی، خلکو سره خم ډېره یم، ښه ډېره یم برداشت کوم خو چې کله مې میټر تاو شي نو هغه مدې شي یا به د شیخ یاد شي، کور ته ورپسې تللی وم او داسې چل مې ورسره کړی چې الټه مې وله جیل هم ورکړو او الټه مې داسې په شرمونو وشرمو، معافي هم تباهي هم وخوړو، جیل هم وخوړو چې دماغ کار دی پې وکړو. نه ګوره په کار دا دی چې یو بل سره څوک ښه وکړي، که ښه نشي کوی بد بیخي مه کوه. بد چې در سره بیا د انسان دماغ شاټ کېږي که نه، چې زه وایي داسې معلومیږي چې یاري را سره نه کوې، دا زه در سره څه کوم دا ته را سره څه کوې. تا ورسره څه وکړ هغې ځینې دې راوستل، هلته به اوس مړه او دی اوس دلته چې یورپ ته رالل تا نه پېژني. ورکې کاه بتندرې نه چې ما دا کوم ښار کې دي ما ته ادرس را ته بیا بېغمه یې کیم کې ورکه پتندرې وله پوه شي. هغه دی ځان سره به مې ګرځولی نه شو. اسماعیل تhank you so much. ځان سره به مې ګرځولی نه شو، زه خو یوازې یم، ما زنانه مې هم په خوشحالۍ ساتي، هلکان مې هم په خوشحالۍ ساتي، یوازې انسان ته هر کس خوشحالېږي. او هغې خو بیا داسې دی چې ګرځې به سره نو صفا اجراګان ښکاري. زه خو پبلیک کې روانه یم، ما خو څوک نه پېژني چې دا جینۍ ده، شیمل ده، هلک دی، څوک دی، ما نه پوهېږي. چې ګوره ښه ته میچورې، ته دوبۍ ته ته ډېره ګرځېدلې، خلک دې لیدلې، دنیا دې لیدلې. دا بعضې نادیده دلته یورپ ته راشي نه به یې ځان پېژني نه جهان پېژني، چېرته په ګلانو باندې خېجي، ټرین کې به داسې ناستې، داسې ټرینونو کې به داسې ناستې، ټکټونه به نالي، بس ځان هم شرمیتام. دغه خبره ده ځان تا خلک ډېر پېژني، ته نوم لرې، نشان لرې که نه، که په هر فیلډ کې ته مخکې تلې ماشاءالله، خو هغې خلکو ته یوز کولی. دغه خبره ده. نو ما ته ښه پته ما نه راوستل. پاکستان کې چې څه ټایم ویزې رالې نو دوی داسې تندي راواچول، ما ورله ویلې زه په کونټر باندې ولاړم، سډن چې ما پاسپورټونه ریسیو کول نو دوی په ما بسې سره رامنډې کړې، سره رامنډې به خیر خدای ویمه ولې په ما باندې اعتبار نشته که څنګه. زه ګورم که ویزې راغلې هم ټیک ده که نه، داسې حرکتونه یې وکړو چې ما له سمه غوسه راویسته، ما ورسره جنګ وکړو. ما یې ستاسو خپله لاره زما خپله لاره به یم، پوه چې ځان له ځای وي بیا الله نه ویرېدم، ما یې زه سیده ایرپورټ والا څه مسله جوړه نه شي، هر څه والا ما کړي دي پرېږده بوځه. ما ته هلته نه پته وه چې دوی به دا حرکتونه به ما سره کوي، خو بس د الله نه ویرېدم، ما یې زه بس
هر انسان ته د الله پاک خپل عمل ورسېږي. بس ما بیا راوست هغې نه پس دیو خپل حرکتونه شروع کړو. بس ما ورسره ښه رښتیا زما نه پرس ورک شو، هغې کې سونې ورکې شوې، زما پیسې ورکې شوې، موبایل هر څه ورک شو. زه خو د ډېرو پیسو عادت یم. ما ورله وویلې ما 100-200 روپۍ قرض راکړئ، خیر دی. بیا زما بینک کارډونه هر څه ورکې ورک شو. ما چې کله ماته پیسې شروع شي یا زه مینهوالو سره میلاوه شم، موبایل را سره هم نشته، تاسو له زه واپس به درکړم، وینا هم سره نشته. د هغې نه پس زما پرس یو هفته پس میلاو شو، هر څه پکې واپس میلاو شو. چې زما پرس میلاو شو په ما خو هم څه پاتې شو، لعنتیانې ویمه. بس د هغې نه پس ما بلاک کړو. ما ته پته ولګېده چې دا خو خلک نه دي. دا پرس خو درنه همدې اجراګانو نو پټ کړی؟ نه پرس رانه هغه کې پاتې شوی و، بس کې رانه پاتې شوی و. نو داسې ټایم کې د چې دی په کار نه شو، نو بل به د کوم ټایم کې په کار شي؟ ته چې کور کې کبابونه پاخه کې که نه او بریاني پاخه کې، دا د جرمني پریزیډنټ هم ستا کور ته راځي خوړلو ته. سخته کې دی باید دوست په کار شي. نه بس ما وپېژندل دا د ښو خلک نه دي. د هغې نه پس ما بلاک کړو. د هغې نه پس ما ښه ویډیو مې پسې سټارټ کړې، ما لرې شه بې عزت وویمه. تاسو که سل ځل ووایئ چې موږ پخپله راغلي زما ملګری دی سباونه غم هم داسې اوس ورسره څوک نه ګرځي. دلته زما لایف کې هم دی، هر چا کار کې به کار و بس اوس ټولو پریښی بیچاره. اوس کله هندوانو سره فرینډشپ کوي، کله بس چینایانو سره ګرځي، افغانانو سره نه ګرځي. دقیقا انسان نه خلک بیا نفرتونه کوي. ما خو ټوله دنیا پیژني، دا څه خبره ده؟ پوه شي ځان یې وشرموو، ټول خلک پرې بد وایي، لعنتونه پرې وروي. خلک خو که دوی زما ونه مني، ښه ونه مني، دنیا ته خو پته ده که نه چې دا خو ګرځېدلي ده. دا خو موږ ولیدل چې سپین کې هم تا سره و که نه، ارضي کې موږ لیدل چې تا سره لاره کې و. جی را مې وستل، هر څه مې ورته وښودل. بس مړه رکبه په تندر یې وله. الله دې بس د دی بیخو باسي مړه، چې بس بې غیرتو خلکو سره چې خپلې وینې مو ورکې په هغې نه معلومیږي، خو غیرتي انسان سره چې دومره ښه مو کې 100 کاله بعد هم د هغې په یاد دي. موږ به خپل راغلي، تاسو ټول عمر په یوټیوب کې ګرځېدلي یئ او صرف د خلکو سټوریانې مو کتلي دي. څه ورته وایي خلک چې هغه ویډیو جوړه کړي چې دلته داسې چل دی او داسې چل دی او داسې به ځي او داسې ځي، هغه ویډیو شان تاسو به صرف هغه کتلي دي. تاسو صرف په یوټیوب کې بهر ملکونه کتلي، تاسو هم دونه اوقات نه و چې دا کوم ډاکومنټس ما تاسو له ریډي تاسو په دې باندې هم نه پوهېدئ چې دا څنګه جوړېږي، دا کوم ځای جوړېږي. پاکستان کې چې به یو کاغذ په 10 ورځو کې جوړېدو، نو هغه به غټ افسران الله پاک ته عزت وکړي، ټول به ما ته کېناستو پاسېده، زما به عزت کوه، ما ولې په یوه ورځ کې جوړ کړي دي. او پاکستان کې خو چې هغه عادي پیپر هم جوړی درنه 100 لکه روپۍ اخلي، هلته خو ټول رشوت 100 لکه روپۍ درنه اخلي او په لاین کې به ولاړې، په لاین کې. او چې زه به یې وکتم نو ما ته به خوشحاله و، کیمره کې به هم ولید میډم راغلی د دا راده نه کوي، الټه به راباندې چای هم وڅکلې، الټه به راته فیس به هم معاف کړو، الټه به راله کارونه هم وکړو، الټه به راته کارډونه ډاکومنټس هر څه به میډم ته کور ته ځه، تا به زما هر څه کور ته راځي. دغه عزت دی، نور زه څه وکړم؟ هغه پردو خلکو د دومره عزت کوو، خو د خپلې فیملي والا د عزت ونه کړو. دا څرنګه بې عزته خلک؟ ذلیله دي که نه ذلیله دي، زه خو ته نه الله خلاصه کړم، شکر دی. پوه شې دوی په څه کې دي ورکوه کیم کې پراته دي، ذلیله دي، په څه پوهېږي نه. الحمدلله زما د 2 میاشتې وشوې، پلس دوچلن کارډ مې شته دی، بینک اکاونټ مې ځان ته جوړ کړی دی، په تلو راتلو پوهېږم، ټوله جرمني کې یوازې ګرځېږم. دوی په څه پوهېږي؟ هغې پیدل ګرځېږي، پیدل چل به هغې خو به پښتو نه غیر بله ژبه مې یاده نه وي. واو پیدل ګرځېږي، بس ته نشي ختلی، ټکټ اخیستلو چل به نه ورځي، هېڅ ولم نه ورځي، ګرځئ مزې کوئ. دا چې کله د جرمني پولیسانو ګورو چې ټرین کې ټکټ نه یې کړی، هغې درپسې 10 کسه پولیس راولي. ما یو ورځ ټکټ نه و کړی د ډوچبان کې، سام ته وایې که قتل دې کړی، صحیح دې بېګیرۍ بیا به هغه وخت کې ورته ته په یاده شي. الله دې د دې بېخو باسي. بس ته دې ورته نیت صفا ساته، الله پاک چې را رسولی دې نه بعد هم خدای مهربانه دی. بالکل جرمني کې مزې کوئ، مزې. اوس جرمني ته رالی، اوس به درته ټول خلک به درته کالونه هم کوي چې موږ څنګه راشو. بس کارونه خو کوي، خو بس کس ته ګورم که نه، بیا هم مړه زما زړه داسې دی که نه په انسان باندې خفه کېږم، بیا هم خلکو له ښې مشورې ورکوم، امضا بس خیر دی د الله د رضا دپاره، منډې ترډې به سره به خفه کېږم پې، هر څومره چې بد شي خو بد یې نه غواړم، انسانان دي که نه.
خو نو دا خبر ده سوچونه او نیتونه داسې جوړ شوي دي د دوی په ذهنونو کې لکه اوس په خپله باندې خپل تعریف کول پکار نه خو خسته به یم لږه سپینه به یم پیسې به راسره وي نو دوی دا نشي برداشت کولی چې دا ولې ښکلي ده د دې فیم فالورز ولې دي د دې پیسې د دې سره پیسې ولې شته دي نو دا د دوی نه برداشت کېږي لکه د دوی فطرت داسې جوړ شوی دی که نه لکه یو قسم دلته کې ګندګي ده دلته نفرت دی د یو بل نه دی باید اول دا نفرت پاک کړي نه اوس چې دې غاړې ملکونو ته راغله اوس چې لکه سختي پرې راغله بیا یې ستا یاد هم ورته ورځي او نفرت یې مغزو نه ځي کم جیلسي چې پکې د هغه هم ختمېږي ټوله بیا به پې ته څه وکړې بیا پې ته ټرسټ نه کوې که هغه یې در سره وکړي که نه دقه خبره ده دا خبره ده ډېره زیاته مننه بس تhank you دا به انشاءالله بل ځلې بیا غپ لګاو زم خوشحاله شم چې ومینې دې په خیر راغلی روژه د لږ مونځ او دس په پابندۍ سره به کوو مونځ او دس وکړه او دشمنانو ته خیرې وکړه او مونږ ته هم دعا وکړه مونږ دې خو دوستان یو زه بالکل لا یو بندومه ښه داسې نه چې ستا سره ګیم نه کوم بندومه نه زم روژه ده ما ته کالم راغی زم خو قصې اوږدې شي دا پام کوه خدای پامان